ویکلی اپڈیٹس په اول به خبره کوو چې تر 28 تاریخ نه کم کم فلمونه په کم کم سینماګانو لګیدلې دي هغه په اول در سره خبرې کوم ویډیو تر نه پوری ګوره. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو پښتنو، د نوې ویډیو سره یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب یم. په دې هفته کې یو ځل بیا ډیر زیات کلاسیکل او بهترین فلمونه لګیدلې، زاړه فلمونه دي چې ډیر زیات کلاسیک دی، کور سواد سینما یا د کراچۍ یا د پېښور کومې سینماګانې دي. نو د دغه په حواله در سره خبرې کوم. نو ویډیو لازمي نظر ټولو کتونکو ته دا خواست کوم چې ویډیو زمونږ کمه ده، دا خاص کر زمونږ د خپلو پښتنو لپاره ده، او خاص کر بیا پکې داسې کسان چې هغه غلط کمنټس کوي نو هغې ته ریکویسټ دی که ویډیو هم خوښېږي نو صحیح ده، وګورئ. که نه هم خوښېږي لاړ شئ چېرته بل څه وګورئ. ښه راځو په پکچر هاوس سینما د 28 جون نه د ارشد خان په ډایرکشن کې فلم لګېدلی دی عجزیلو یا بادشاہی ده، چې دا ډیر زیات سوپر هیټ فلم دی. ورسره په سوات کې په سوات سینما د 28 جون نه د ارشد خان په ډایرکشن کې فلم لګېدلی دی جانان لیونیا. ورسره په افشا سینما کراچۍ کې د شاہد عثمان په ډایرکشن کې فلم لګېدلی دی ملنګی. ورسره په مسرت سینما باندې لګېدلی دی ننګیالی. دغه اپډیټس میلاو شوی ما چې خپلو کتونکو سره شریک کړم، او د آینا سینما د شمع سینما د دغه سره اپډیټس لا نه دی راغلی، او نور دغه درې سینماګانې دي که تاسو صابرینا یاده کوي یا ارشد یاده کوي یا ناس سینما یاده کوي، نو په دغه آلریډي کم فلمونه چې په اختر کې ریلیز شوي وو هغه درې فلمونه په هغې باندې لګېدلي، عشق مبارک، چاک لم بد عمله، او محبت ګندګیری شوه، چې دغه په دریو سینماګانو دغه فلمونه لګېدلي. امید در چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. انشاءالله کوشش به کوو چې د نورو سینماګانو اپډیټس راغی هغه به در سره نیکسټ ویډیو کې شریک کړم. اسما در راکړئ اجازت. تلوي الله په امان.